اسماعیل شاه افسر سے تبلنو ورکو چې راشي او موږ ته خپل خواږه کلام باندې وایي. دا بعضې خلک په ځان داسې عطر ولګوي لکه چې وروستو جنازه پسې سړی وي روان، یا خور او مور نه لري یا د عزت وږی نه دی، دا چې د بل په زنانه پسې سړی وي روان. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو راغلو ملګرو یو جهان مننه کوم او د خپل مشر یوسفزي صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې په دې اماراتو کې د خیبر ښکلا د پښتو ادبي ټولنه راغونډه کړه او موږ له پکې بلنه راکړه. یوسفزي صاحب ډیره زیاته مننه. یو کلام در سره شریک کوم. په تور او سپین نه یمه، په تور او سپین نه یمه، نه زما سینګار خوښ دی. په تور او سپین نه یمه، نه زما سینګار خوښ دی، په رنګ که هر څنګه وي یار مې وفادار خوښ دی. او چې خړه پړه پښتونخوا مې شي په ګل بدله، چې خړه پړه پښتونخوا مې شي په ګل بدله، زما په ټول کال کې موسم د نوبهار خوښ دی. سر مې کمات روغ بشي خیر دی، زړه مې مه خوږوه. سر مې کمات روغ بشي خیر دی، زړه مې مه خوږوه. ستا د پیغور نه مې پښتونه ستا ګزار خوښ دی. خپل غم مې لږ دی چې ستا غم په سر جدا واخلمه، خپل غم مې لږ دی چې ستا غم په سر جدا واخلمه، چې خفه نه شي زما خپل کار سره کار خوښ دی. لږ دې نه خوړه نو ډېره پسې وږی مړ شوې، لږ دې نه خوړه نو ډېره پسې وږی مړ شوې، د عقلمندو هسې ناستې نه دیګار خوښ دی. او د مکتي شعر دی بخنې سره. په رقیبانو اشنا یخې اوبه واړولې، په رقیبانو اشنا یخې اوبه واړولې، نن یې په جار وې د زړه نه مې خاکسار خوښ دی. په رقیبانو اشنا یخې اوبه واړولې، نن یې په جار وې د زړه نه مې خاکسار خوښ دی. مننه، ډېره مننه. یو لنډ بهر والا ارشاد ارشاد. د ژوندون هر یو سحر راوړي یو نوې خبر، د ژوندون هر یو سحر راوړي یو نوې خبر، چاله د ښې نه ښه شي، چاله د بد نه بدتر. بنده په هر حال باندې د رب ادا که شکر، بنده په هر حال باندې د رب ادا کا شکر، هغه ته نر نه وي چې څوک وي ښځو ته نر، هغه ته نر نه وي چې څوک وي ښځو ته نر. د پیسو بد مه وایه، کشر د کور کې مشر، او چې پټاګۍ مال ګټي، چې پټاګۍ مال ګټي ورله د خدای کې زهر. بچې پټ موړ ساته خو، بچې پټ موړ ساته خو، چې سوري نه کې پسر. یو پلار ته نه رسیږي، یو پلار ته نه رسیږي که د بچو شي لښکر. او دا د ټولو مسافرو د ډالۍ وي چې ګرانې اوده نه شي ښه، ګرانې اوده نه شي ښه، سار له به ځم مسافر. په دغه شعرونو باندې اجازت غواړم. الله پامان. ډېره مننه اسماعیل شاه افسر صاحب.